السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مي هو عامر خان فن البرودكشن کے ساتھ اور اس وقت عیاض خان کاکا کے جنرل اسٹور میں موجود ہوں اور گھر سے کچھ چھوٹے چھوٹے مطلب سامان تھے آٹا گھی وغیرہ نمک وہ تو پتہ غریبوں کا تو ہمارا یہ غریب لوگ ہیں تو یہ چیزیں لے جاتے تو یہ میں خوشی ہوتا ہے کہ مطلب جس دکان میں چلے جائے وہاں پہ اپنا ایک ویڈیو بنائے شارٹ کٹ تو یہ آپ اگر دیکھ رہے ہو نا مسافر لوگ خاص کر مسافر جو ہمارے علاقے کا مسافر لوگ ہیں تو یہ وہی آسان کا کہیں یہ دیکھو اور پتہ نہیں کسی کے پیسے لگ رہے ہیں بولتے ہیں اس کا پیسے نہیں ہے اس کا پیسے نہیں ہے اور تو گاؤں میں تو یہ پتہ ہونا گاؤں میں تو سارا ادھار چلتا ہے تو بس کیا کرے نا غریب ہی ہے تو یہ دیکھو بھائی یہ بہت زبردست جنرل اسٹور ہے یہاں پہ کافی چیزیں آپ کو ملیں گے جس طرح آپ کو ڈسٹرکٹ سوا بھی ایک ضلع ہے جو کافی کافی چیزیں وہاں پہ آپ موجود ہوتے ہیں تو یہاں پہ مطلب دودھ بل بھی جمع کر سکتے ہیں آسان کا بولتے ہیں کہ بھائی پوچھتے میں بھی تو کچھ بات کرو تو داخا پر ہوں بالکل ٹھیک کیا تو رو رہا ہو رہی ہو آسان کا دکان کی الاڑے ماں بالکل اسپیشل یا الاگ جوڑو مزیدار گورے پجمن تو اسپیشل راغ رہی مدی ویڈیو گان دے پا رہے ہو چوٹیا نہیں دیو نہ دا کوشش ہو کا کہا رہا تھا غسم کی شیپ کی پختون کی منہ کرنا منہ یاروں نے نہ ہو بغیر نو خبر ادا تھا مجھ سے یوٹیوبر پہ سنو زیادتی نہ رہا مطلب اردو والا حالت کی ہو پاکستانی میں فل پاکستانی میں لگا سر زیادہ اردو والا حالت کی ہو ہر طرف او دا یا سن کا دے کا مسافر تو سبھی غم ہوا جی بس پختانو اللہ دے خوشحال سادی خدا دے نہ پختن گلی بانے ثواب کی پخت دا مسافر دی رضا تک رانا دا او اللہ پاک دے پختن کری ثواب کی تے پاک ټول خپل کړی دارې سره مقرر دي کاکا دلته بل خبره کومه کال مخ کې سبو دي شنو د کاروبارونو کال مخ کې بچایو او کال نه بلکې ډیر تقریبا سره 15 کال اوس کار نه ټول فراکسي او اوس د خیره سره الحمدلله اوس په ترقی شروع کیږي د خیره سره کاکا دلته بل خبره کومه دلته خو لکه زمونږ د کلیوالو خلکو ډیر زیات غریبي مو تخ مزو په خیال لکه هر سړی خو نه غلط شوړي کنه نه شوړي نه شوړي لکه ته ډیر سړي مجبورې ته مونږ وره خو نه سونکو نو رونو دا خبره تاسو وره نه وردا مونږ لا پکار دی کم مسل مالګرو چې مطلب لکه لاس وسر راځي که شل راځي یو پکار دا دی چې مونږ راشو کا پای کې سره سره زیرو لګو زګه چې دې کته ځی کنه کته وردا نه چي دی چې کته سٹول نه لند نه ودو نه نه ودو زګه جاري کوم مخکې به سي ورکه رسو بسي درکه خبرې نه سي امخ کې به مونږ لګاړي ډکولې به وړي سړ تاسو مچاو وړي یو ها او اوس کا سب نه چې مخکې نه پیسې اوس چا خبرې نه کوي خبرې نه کوي حالو بھائی کوشش دا دی یو زمونږه چې دلته کې مطلب یو سړی راځي روګي مطلب دا سې د دې پوښ گا کې نه غسد 2 روپے خیر می چې 2 روپے می یو شي کې تا ته روزي نه غي وړي راټه د پای دی خبره ده دې سره سبزیم دسته یافتا وړو ترړون دی ګولم دا چینیم دا مل پی کیم دی او کولاو پیم دی ایزی لوڑم دستی آپ تے ہو نو کوشش کوئی ہو او فروٹ گو رہا دیر سپیشل فروٹ دی سرا او میں لکھا دا مرغی رہا پاکی دا وازو لہو رہی کرا چرگانو دا بکیم دی ہو نو کوشش کوئی ہو رو رہا چی سالور میشتے کنو رہا سالور میشتے کنو رہا سالور میشتے کنو رہا خدا دا رو رہی ہو خبر دا دا چی ٹوپے خواہ امور مجھے بڑے کیسا لگا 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 استا عمر شرور سره لاغي برکت الله ډیر مطلب بدل کړی وو نو کوشش کوي صرف پیسې ګټل نه ضروره دا موږ دا ارسه کوو خپل مطلب موږ موزه د سپم کوو تبلیغون لګوم زګه چې موږ دا کمیش ته ګورې موږ ډیر سن راځي یو نو دا کوشش کوي ضروره یو نو ډیره مهرباني کاکا تا موږ ټیم راکو او به ویډیو زیات زیات شیر کرو اور اردو بھائی کو بولتا ہوں ناراض مت ہونا یہ ویڈیوز لے کے وہ ہمارا بڑا یہ کاکا ہے نا وہ بولتا ہے کچھ باتیں پوچھ تو نہیں کرو گاؤں کا ماحول میں بتا تھوڑا سسٹم بدل ہوتا ہے ڈی سی ماحول ہے نا تو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ رہے اجازت دے دیے فائنل پروڈکشن کو اللہ حافظ